زاتو سره ریوارډ ډیره انتهایی حساسه ایشو چې کی مدو د میشتوس د پښتنې په وطن باندې دا د سره رورا په داسې وسې خبرې تک هغه مسله چې کی مدو یا هغه کی مای شو دو هغه دو ژغ چې میشتوس وته وی او په قانون شې غږ وته وی ژغ چې کیم دا میشتوس به د پښتنې وطن شې میشتوس هم را پوی دو شوی یا سر مر وتلی وی چې په پلان کې جل کې باندې پلان کې ژغ وکړو بیا هغه جلکۍ چې کیمه وي هغه باندې میشتوس ماشه شه یو دغه روشي چې دا پلونکي ږغ پکړه دا به سنې رانوودېږي بیا مې ډېر داسې لیدلي کتلې یا دي چې هغه شرې چې کیمې دي یا په کېر زړې شوې دي سرینې سپین شوې دي بیا مړې شوې دي او سړی چې کیم وي هغه بیا ځون ته بل ودو کو او بل بچې وي بیا خپل هغه خوندي نه وخلي او شرې چې کیم زندگی وی هغه دای ته به برباده کو لکه دا سوچ او فکر چې کیم دا د هغې میش ختمول په چار دی یس یو سړی ته چې کیمه جلکۍ مثال دی وی چې زه پلونکي جلکۍ سره رشته غوړو از د واجې چې کیمې د تعلقات یا سره برابرون بیا د اسلام خپل یو طریقه او شالیدو قانون داسې دا کنټریکټ لاشه دو دغه چې مثال اس وجل کې چاته مطلب خوشا ور لګی دو یا مثال زړه غوړي چې زه د جل کې سره ودو وکم بیا ته په چار دو چې خپل کېر طرف نه متبار چې کې مد کسون دی هغه دای ور ولږي او خپل خبر خپل چې کې مد ا د اظهار وی هغه په خپل په شاتاری کا باندې کېر ته ور ورسوي او د د لوس غشتنه وکو جلکی غشتنه وکو او که چیرته مثال بیا طرف نه داسې وا چې جلکی انکار وکړو جلکی خوښه نه وا یا جلکی میرپور نه وا خوښه بیا په داتې شې لږ داسې په چار دو چې ژنکی طرف نه بیا دغه اقدام نه دا په چار سي دای بیا ټیپک ډایرکټر وخلی یا پستاول وخلی یا ژنکی کیر زوی تا جلکی کیر زوی تا ورسی او پاونه ژاکو یا دزینا کو چې دا جلکی سه موشوا باوجود د دې چې جلکی یې دنه انکار کړی وي بیا نو د پچار چې دای لکه چې مازی ته د زینا په کې د یو خو د دوې قبیلې د پورا ټول عمر یو پرشنې جوړ کړه دا یو بتی ته وړي بدی ته چوړي بیا اکثرا مشته زو په پښتنې بیا ځنه مړی ګډیا سره په شو شي بیا دغه د واجنه په چار چې مش ډیر انتهایی د احتیاط نه په دا لیول باندې چار کی او سوچ کی چارو نه وخلی ځکه چې اکثر میش وینی ډیر زیات کې سینه میش خبرې یا چې په پرونکې جلکې باندې ژاغو شو یا د زینا په خپل یا په پرونکې جلکې باندې ژاغو شو یا د زینا په وشول بیا په داله ول بالکل دا سوچ چکیم دا د ختمول په چار دی مثال کې ارته ترشتا ورا خپل وی د کیر متبر کسون دی هغه ورول را په شا طریقه مناسبه طریقه باندې چې کی ما پښتنې خپل نرخ دو دستیر دا د جلکې دی لوس د غشتلې په طریقه باندې ورشه جلکې لوس وګړه او که چیرته جلکې خوښ نه وای غن کار کړی وي او توسې ته دغه پیغام در ورسی د جنکیو نه چې کی ما قبیله دو چې جلکې په یو صورت روزینو دو هغه رشتہ چې کی ما دوری جټ کړی دو نیم منځراوی به د جنکی قبیله ولتا او د جنکی ته بچار دو چې بیا په دا ټیم شیدای احتیاط په دا وجو کو چې لکه سرنګي چې هغه جلکی دی چا خیر دو چا لیر دو ترنګ به بیا تو خوان دی وی جنہ به دا وی مان دی به دی وی دی به خوان دی وی دی به لکه چې ډېر رښتې وی سړی سره نی لینډه می تر لینډه به دا هر یو سړی لری کنا داس کې سم اقدام چې کیم دا یا قدم خوستل نه په چار دو چې مخشد په خپل زون پرشته باندې سړی ول سوچ او فکر تر وی بیا به داس کې سم مال لا سړی ان شاء الله زه وین چې بریکر نصیب شابه ورنر نصی او ډیر سوچ او فکر په چار د ځکه چې شزا سا ډیره انتهایی لا پک نوزک ا غپو ته کړی دو ډیر په نه خبره باندې بیزتیا ور راسی بیزتا کېږي یا بدنمیش یا بیا په چار دو چې مشته ډیر انتهایی په داله ول باندې ته د سوچ او د فکر نه چار وخلی د شورته به خپل یو مثال مشته سکیم کی چې داس کې سم قدم چې سکه او خلی بیا په چار دو چاوال د خپل پردی سره سړی مشوره په کوچه زو داس کوم مشته پښته یو متال دا چې وی چې نه خوده
وژړوي، بدخوده وخندوي، بیا چې سه کا کلا تو ته دا مشوره در کوي چې سړه زینه په حکم مړه سیا نشته، ارسا بس یوه میاشت دوه میاشتې یو کول تر خوله به وي تېر به شي، جلکۍ به بیا تور شي. دغه سړی چې اصل شي چې کیم ده دغه تو دښمن ده، دې بالکل دا خبرې ممنه. خو چې سیک ته به د مخ وایي، سیک زیړه شی راته کو، سیک تروه ترخه خبره ته کو، بیا پوه شه چې دغه سړی د مونې خوده او مو د بدې نرمنۍ کوي. نن پاتم بند وي په تو باندې سړی ډېر بد لګي، خو آیا تو فیوچر دی تو مستقبل ته کسی؟ او بل سړی چې کیم دغه تو د پوره صرف یو لیمیټډ سوچ لري، ایش زینا حد پرې نه رڼا هغه تو په عزت وي او نه تو په دښمني وي نه تو په مرګ وي. صرف د تو اغ یا کیدای شي هغې نه رسه مقصدي نه وي چې خوند ښه وخلي. نر په هر لیول باندې سوچ او فکر په داشه په چار ده د ژاخ خوله نه مانې په چار ده چې میشتو ژغینه په دا ښځې باندې نه رانه کي، ځکه چې دا انتهایي بده خبره ده. سوچ او فکر میشتو بل طرف تر وړوي. که چېرته در کوله خو در به کو په یوه بله طریقه باندې روزي کوي اجل کوي، په دا شي باندې ډېر انتهایي سوچ او فکر په چار ده چې دې نه میشتو سرمانې شي. انتهایي نو ځکه ایشو ده ډېره انتهایي د علاقې د پوره به ښه خبره وي، د جلکۍ د پوره به ښه خبره وي. میشتو په سوشل میډیا باندې ویني یا ایس دا مخښې ورځې ویمنس ډے چې کیمه تېره شوه د ښځې د حقوقې په حواله سره، دې سره چې کیم ظلمینه شي. هر یو کس ته یې پوسټینه کړې دي میشته مخښې سیا، خو بیا زه وایم چې دا سوچینه چې کیم دي دا میشتو زملي ته ورباندې خپلې زندګۍ تر وړی او بډره بهتره وي. امید ده چې دا پیغام چاته راسي او انشاءالله په ښه سوچ او فکر سره به دی ور وي او عمل به پکو. ډېره شکریا، ډېره مهرباني.